ستړي مشه وخت په خیر ګان کتن کو شه خالد تر تحر کله په خیر علي وای پاکستان ایرلند تا ماته ور کړی دا په سیریز کې او T20 سیریز په خپل نوم کړی دی ډیټیل سره تبه مې پاکستان په دریم T20 کې ایرلند ته په شپږ وکټو سره شکست ور کړی دیو سیریز په 1-2 سره په خپل نوم کړی دی تاسو ته یاد وي چې را په ډبلن کې دریم T20 میچ چې دا لوبېدو او پاکستان د ایرلند خلاف د ایرلند طرف نه چې کوم 179 رنونو هدف ورکړل شوی وو نو هغه یې په څلور وکټو باندې په 19 اوور کې په اسانۍ سره پوره کړی دی او په دې کې بابر اعظم په 42 بالونو باندې 75 رنونه جوړ کړی دي ډېر بهترین په دغه کې شپږ چوکې او 15 چکې هم شامل دي ډېر بهترین بابر اعظم هغې سره محمد رضوان څلور چوکو او درې چکو په مدد سره 56 رنزونه دا جوړ کړی دي سایم ایوب 14 رنزونه جوړ کړی دي افتخار احمد 15 رنزونه اعظم خان 18 رنزونه جوړ کړی دي کوم چې ناٹ آؤٹ پاتې شوی دی تیر میچ کې هم ناٹ آؤٹ پاتې شوی دغه شان ته د پاکستان طرف نه شهنشاه اپریدي بهترین بالنګ کړی دی درې وکټې ترلاسه کړی دي عباس اپریدي دوه وکټې ترلاسه کړی دي محمد عامر او عماد وسیم یوه یوه وکټ په دې کې ترلاسه کړی ده او د قومي ټیم کم چې فاسټ بالر دی نسیم شاه هغه په ځای باندې حسن علي واپسی شوی وه او تاسو دا هم یادوي چې دین مخکې دا سیریز درې میچونو سیریز چې کومونه په 1-1 سره برابر شوی ځکه چې اولنی میچ ارجنټ ګټلی او بیا دویم میچ پاکستان وګټل نو په 1-1 سره برابر شوی او اوس دا میچ پسې هم پاکستان وګټو دین مخکې ایرلند د په 15 وکټو باندې هغه پته ترلاسه کړې وه او بیا په دویم T20 میچ کې پاکستان په 2 وکټو سره کامیابی ترلاسه کړله نو ټول ته ډېر مبارک شي جی د پاکستان دغه سیریز په خپل نوم باندې کو پکار دا چې دا او پکار دا چې اورنۍ کم میچونه چې دا هم 3-9 ګټلې خو پکې ډېر ځتي غلطی نه شوی وي غلطی نه ایز اے کیپٹن هم شوی وي نورې هم شوی وي بهرحال هغه باندې مونږه روزانه تاسو ته ویلاګ جوړ کړی دی او تاسو ته ویلي دي چې کم کم ځایونو کې غلطی نه شوی دي کم کم څه پکارو بهرحال تاسو ته مونږه ویلي دي نو دا 178 رنونه هغه په اوو وکټو باندې کړي وو ایرلینډ او پاکستان دا 181 رنزونه دا پسې جوړ کړي وو په څلور وکټو باندې نو ټول ته ډېر زیات مبارک شي او بیا چې نور څه معلومات وي نو هغه به تاسو ته هم وایو خو په لحال همدغه معلومات دي چې پاکستان دغه سیریز په خپل نوم باندې کو په 1-2 سره یعنې دوه میچونه د پاکستان ګټلي دي یو ایرلینډ ګټلی دي نه بعد بیا د انګلینډ دوره ده نو په هغه باندې به هم تاسو ته ویډیو جوړو او معلومات به تاسو سره کوو ډېره مننه زما ویډیو لپاره وخت وستو هم کدل خوشپه خورس الله حافظ.